ميكا سيوادا جون كتيره هل جون كتيره ايشوا درجه الافاق من المستياكي جون كتيره يا ريغي ورا جوا انا ده بقى سوا جون كاجي على جون كتيره ده ما نسكم ان شاء الله جوز بدي جرمي مكمل ختم يا ده بقى جرمي لا درجه الافاق سيبتا بديره افاق سيبا مننا دا انا هم غادي نسيو شنو ما تقولوا شوفا غرمي كتور غرمي كتور جون كتيره غرمي كتور لا كي مش عملت ودا فرحه بخش لك انا سبع زرگی زبا بس دا وایم چې ګل کتیراس کی ګرمیتا شکست پر کی دینه ما سه واره صرف دا خپل وجود یک ساتي بلکې خپل مزغم یک ساتي مزغو څه مطلب یعنی غوسه مو سه مکوې ګرمي کې خلک ډېر غوسه کوي او دې وی وی کم یو 70 واله دی او 40 واله دی 70 واله 70 واله 52 ګرمي لپاره خبر کې 52 پیژنې امیر سه پلیز مونږ روان ډېر په منډه باندې یار لګا تا دی پیو کا او دا د ګون کتیری په شربت کې دا روډم پکې لگا واځو ها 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 زالک ورغړه پکې او ماشاءالله او مې دې خدایا ورته پکې ولې يخته بس كون كتير بس ليفل كده ليفل كده